دا دی جماعت کی پجڑا او بخی دا فائنل ما دی دا فائنل لے دا پیغلو پا دعا او بخی اخیرا نے لکھا یا زما په خیال د باچا خان په وجا کې دې شي ټول پښتونخوا او بخی دا مو د صد پاره یې شخ کړې دومره وزګار نه دی چې تا او بخی اے شیخ پیری کې بنگلې مما توا اسی نو است پرشتیا او بخی لوم به خوزه مسویلی مکوا ورست شمړه تا به بیا او بخی دا س قانون د پاکستان خونه ده چې ما بنی سیو غلطه غلا او بخی زرا نند مازیګر په مونږ کې ټول دعا وکي چې مولا وبخي یا سنگل رات خور کا مزدورو پړلې صدا بل وطن مسافرو پړلې و سنگل رات خور کا مزدورو پړلې بل وطن مسافرو پڑھ لے سد بل وطن مسافرو پڑھ لے سوچ نو فکر نو د سر وخت مسکین شو سوچ نو فکر نو د سر وخت مسکین شو یا پتا پسنیاس بین شو گیرو خوڑ لیم زد بلوطن موسا پرو خوڑ لیم سنگل رات خوار کا مزدرو خوڑ لیم زد بلوطن موسا پرو خوڑ لیم زد بلوطن موسا پرو خوڑ لیم کلمی دورانو اوستان خاستو مچ کلمی دورانو خوس براتن ګوري نشو خړلېم زد بل وطن مسافرو خړلېم سنگل رات خور کا مزدورو خړلېم زد بل وطن مسافرو خړلېم زد بل وطن مسافرو خړلېم شکر دے اللہ میں پجول ہر ارمان پورا کو او شکر دے اللہ میں پجول ہر ارمان پورا کو وٹیر دے تر بران نا کر دو پڑ لیم زد بل وطن مسافرو پڑ لیم یا سنگل رات خور کا مزدورو پڑ لیم زد بل وطن مسافرو پڑ لیم دنیا رحمت پارنو ادم لالا دی دمر کی نشمینا
بنرونا روبة تلاش الشباب تكبنا خپل کار ختم کو خو تا میچ بیللې مالا شاه به ډالۍ کوه ده ډون راکي مننه خفه نه شي خپل ته که من مړه سړی به پکې دغه راچوه مصره راته صحیح نه ښکارېده مننه ډون راکي هغه بل به پکې د کویس راچوه نورو ګیمونو واله یو شی به رانه پناه کړو کله وسو چې بس اخري شعرونه ورته ووایه چې زه بیا هم واورم دا خو نیټ کار نه کوي مړه تلا ول دا خپل د نیټ دې کار نه کوي نیټ کمزور دی دا د غم کار نه کوي دا څه بل څه ونه بل نه مو نه اخلي نیټ یار نو څه بجلی نشته او کنه د سر ګاډي وړي وې دا غم کار نه کوي نو څوک دې سره ستې شي عبدالرشید زمانه پس زما قصه بس ته خلل وګ ما کوي را بس ته کنه به په کې ما کوي بس ته کیسه زمانه پس څنګه زمانه پس زما قصه به کوله کنه د زړه خبره په شونډو را وستله کنه ها دغه لري مې ډولې کرا سره را ته پو تر یو کې چې دنیا مې ان فلک نه پاره چې کله کله بدې دن پکې دو پاره زه چې کله کله بدې دن پکې د زما د تلو نه پس بال ته ودرې دل کنه هغه مطرب د چا د تلو نه پس په سهال کې و هغه مطرب د چا د تلو نه پس په سهال کې و د ژوند نغمه به یې په ساس کې اړوله کنه زما د ډېرې بربادۍ نه پس ډاډه شوې کنه زما د ډېرې بربادۍ نه پس ډاډه شوې کنه ما زندگی پتا پسې باد ولا کنه واه واه آغا چا د جدای په غم کې ساور کړه آغا د چا د جدای په غم کې ساور کړه منصور خازا ورله د قبر کولول کنه هاي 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 واه واه ډېر
ډېر ښه. بس خوب هم درغلی ده، اوده شه. بس دا ملګري به هم اوده شي. ولاډ بټي په والا ډېره مننه، څومره ملګرو سلامونه کړي دي. خپه نه شي که مونږ کمنټ د چا نه کتلی. وعلیکم السلام حمید بلال والله خوشحاله او آباد اوسې. ما خو د بیا مړه بل ته د ټولو ملګرو او بس ملګرو انشاء الله. ما عظیم کاکا که خیر نو دغه ټایم کې وای تقریبا د دې ټیم انټرنی په کې نو خیر د ډېر به او راځي چې الله سونه پس ورازو نه نیم نه نه پس نه نیم نه پس ورازو د الله سوله سو په کې نو ډېر خیر دی. زګه زیات نه کېنو شروع تاسو د سال د کارونو د راغړې تاسو مو سار لکارون لزی کنن نو به وخوانی او تاسو یو جهان مننه.